د بلخ ولایت د کرنې اوبو لګونې او مالدارۍ رئیس وایي په دې وروستیو کې ځمکني توتانو کرکیلې ته د بزګرانو لیوالتیا ډیره شوې. نوموړي زیاته کړه چې سږکال کروندګرو په شاوخوا 200 جریبه ځمکني توتان کرلي چې ښه حاصلات یې ورکړي. تقریبا 150 تا 200 جریب زمین در ولایت بلخ کشت شده. در ولسوالی بلخ، چمتال، دولت آباد، نهرشاهی، دیداری، دیگر ولسوالی ها حاصلات خوبی داشتند. فی جریب 1 تن دیگه فی 0.5 تن دیگه حاصلات داشتند و همچنین مردم خوب است رو آوردن، به مردم هم کار پیدا شده. ښاغلي خالد وویل په سږني ژمي کې د سړې هوا او یخبندۍ له امله په یو شمېر ولسوالیو کې ځینې میوې لکه انګور، انار او زردالو یخ وهلي او زیانمن کړي دي. تاثیراتش و میوه‌جات تاثیرات داشتن. اکثر تقریبا انگور را زیادتر متضرر ساختن و انار را متضرر ساختن. دیگه میوه‌جات متضرر ساختن، کمتر متضرر ساختن سردی. د بلخ ولایت د کرنې ادارې د شمیرو پر بنسټ سږکال د سړې هوا او یخبندۍ له امله 40 سلنه ونې او میوې په یو شمېر ولسوالیو کې زیانمن شوي.